سمه ده نون موږ څه ورکوو کور په کور روژه ماتې ورکوو یو بهترینه روژه ماتې یو چرګوړی مولی سرخک ګورئ اوږه بادرنګ 1 کیلو رومي مرچک پورې پیاز او بیا زمین کې دغه آلو او اوږه دا شو راکه بارکه 15 ډوډۍ او 15 ډوډۍ دا ونیسه دې سره کېږده دا به کور په کور زمونږ نن توزیع بچی ستا مور چیرته دی؟ مړ شوی. مور دې مړ شوی یتیمه یې داسې کورنۍ موږ یو ځای کړی دي څنګه ناسته ستئ دا چرګوړی د کور د ویسې پخې کوي ها مټر والے ډاډیا والے پوجنه والے څه خرڅې سبزي به ښه خوري غوښه راکړه ورکوې مونږ سبزي هم درکوو غوښه هم درکوو ډوډۍ هم درکوو چرګوړی پکې دی چې دا پخېږي خراب نه شي څو روپۍ د خرڅ کړي سهار نه 80 روپۍ چرګوړی پکې دی پخې کوي بچیا ویشي بچیا څوک هستئ ویشي څنګه یې جوړ یې ده بچیا دا ویسې کور کې ورکړه ښه ورته یې پخېږي ماښام لپاره ده بچیا سلام علیکم جوړې تکړې څه کار کې زورکاري اوس څنګه ماښام له څه پخ کړي یا نه پاکه چرګوړی در پخه کې چې خراب نه شي دا ستاسو هغه یو دا د بچا څوک شته کور کې آفرین ده ښه بچا دا بچا ویسې ماښام پخه کوي چرګوړی دی ښه دی بچا ښه روژه خویی که نه دا دا مخکې روغ جوړ و دا نو څه وشو بس دا مریض څه داسې تبې غوندې وي هغه تبه کې یو رګ بند څه اعصابي رګ یې بند څه هغه د ما د وس و توان خبره نه ده ما سره چې څه وس و توان و هغه مې ټول پرې وکړ بس نور وس و توان یې نه لرم همداسې ما خپله دا پښه دغسې ده دومره مې پښه لنډه سوې ده اوس مې پښه توره سوې هم ده دا پښه مې کت کېږي دا خپه یې هم لنډه شوې ده دا خپه مې دومره لنډه ده دې مې نه 4 لکه روپۍ خرچه راځي دې باندې اوس مې پرې کېږي پښه مې پرې کېږي دا دېجې کې مې دا هډوکی تور سوی دا پښه مې کت کېږي نه داسې بېرته ګونډه کېږي نه او دومره مې لنډه سوې ده
او بس دغه دې پښې د مال لاسه نو د خدای له طرفه دغه هلک مې دغسې څه اوس په دې دا ولې چټ په دې مې حسابي راکې بند ده حسابي راکې بند اویا اتیا زره روپۍ خرچه پرې راځي نه لرم 10 روپۍ هم نه لرم 1000 روپۍ خرچو شي کیږي رګ جوړ تیار کیږي اپریشن یې ورته کې اپریشن راکې د بند ده بس دومره انداز سره راکې څو بند وخت کیږي دا دا 2 میاشتې کېږي داسې سوی دا 2 میاشتې نه دا چیرته ویلي چې 8000 روپۍ ما دا سره شیخ زید شفاخاني والا راته ویلي دي کابل جلال کابل کې شیخ زید شفاخاني ته مې بولو یو غیر راته وویل دې من 8000 روپۍ خرچه راځي او علاج کیږي نن مونږ راغلو زمونږ صاحب روژه ماته توضیح وه او ستا دغه ویډیو م زه خلکو ته را رسومه دغه روژه ماته وهله او قدرمندو زمونږ خو دغه د روژه ماته توضیح وه او په تاسو باندې ټولو باندې مې هیله کوم غږ کوم که چاله وسئ دغې ورور سره مرسته وکړئ چې دغه په دغې حال کې دی بچیا پیسې پېژني نه دا وهله دا وهله ته صحیح ده د ماشوم سوال صحیح ده انشاءالله ستا غږ مې پورته کړلو د ما غږ به ګوره زه یو هغه وایي هغه لرمه چې ما باید چې ما ته د دې پښې طریقه برابره کوي خبرې خلک نو د پښې طریقه راته دا د ټول د ما له لاسه داسې خواره اوزار دي زه قرار ورته ناست یم پښه مې کار نه کوي چې ما دې پښې کار کولی دوی به ولې داسې رانه خواره اوزارو ولې به رانه خواره اوزارو خو زه دغسې یم کور کې ما متازه پروت یم دا 6 کاله کېږي پروت یم او 8 لکه روپۍ قرضداره سوی یم اوس مې دغه د لوی زوی راشکې دغسې اوس وس او توان نه لرم نه کار کولی شم نه مزدوري کولی شم دا پښه مې داسې ټیکه د بای د کټ کېږي نه اوس مې هډوکی تور سوی ده اوس ډاکټران راته وایي پښه به دې پرې کېږي پاکستان کې مې علاج کېږي 14-15 لکه روپۍ کلدارې خرچه پرې راځي اوس نه لرم وس او توان نه لرم یو شی هم نه لرم خدمندو دغه ورور خبرې مو واورېدلې که چاله وسئ دغه همکاري دغه ورور سره وکړئ نو دغه د ورور ژوند مو ژغورئ او د دغې ګلالې ماشوم ژوند مو ژغورئ دغه ویډیو مې تاسو ته ورسوله اجازه راکړئ الله حافظ